ورحمت الله وبركاته. صبر وکا رجل نمخ کی مبر لازم سلام پات دی سنگه یا لکانو مخرابیگه نن ما تا لگی چیز کلاس روم تر آغلم لگ میچک خود ما شمانو چک که کنم. هلو نوٹی نوٹی بوئیز سنگه یه نا مطلب ماشاءاللہ اغا خو لکا اغا لکا چرگی پسی چی بچی را روانی نو دیر خشاید ملانگا میچنگ دی خز بردست کردی او د بچو خیال ساتا نو اول خو اسلام علیکم گرانو خوبو کتون کو شیرو منو شوکیز منو دستاس مینو یعنی زمینا شمس او شاید ملنگ او سره د خپلو خوږو ملګرو یعنی د ټولو نړوان دی رامبیل چامبیل او بیا وپسې نهار خان نهر خان کنه او بیا چې دی نو ظفر ګل زما د سریلنکن ټیم د سر تاج زما رور او بیا وپسې احمد ګل غاښونو والا نن سبا غاښونه ډېر ګران شوي دي ګورې ښه او بل درنه غاښونو باسي بیا ډکوي او بیا چې دی درته لګوي نو ټولو ته هرکلی وایو او یقین لرم چې څومره زموږ مینهوال دي روغ جوړ بیا خوشحاله به او مونږ سپانسر یو پامیر 121 امانزاده ګروپ آف کمپنی دبای او ایوا بیوټي کریم دی ایوا هیر اویل دی ایوا شیمپو دی او دا څلور قسمونه لري څلور خوشبویانې لري او دغه شان هیر اویل آملا والا دی او کوکونټ او روز والا دی او بیوټي کریم دی جی او هغه ساسو جل لا خیستوالی ورکی سپینوالی درکی او نرم ملایم جل لري د ستاسو او بل خبره دا چې نن موږ سره یو د افغانستان بره پښتونخوا ده کنه او د بره پښتونخوا یو ډېر ښایسته عزتمند درون شخصیت راغلی دی او ګلوکار دی زما په خیال کنه او ډېر په درناو باندې ویلی چې مونږ د بره پښتونخوا او د کوزې پښتونخوا یعنې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ ډېر پوخ تړون دی او مونږ غواړو چې زمونږ د پښتنو ترمنځ خلک چې هر څه سوچ کوي خو د پښتنو ترمنځ د رشتو داسې قایم وساتي نو نامه یې څه وه ها بس کاکه نوم دی نو بلنه کو کاکه دا خدای آباد لرا لاده بچی شازن میکا دا چر گوٹی دیو چر گل زما بچی چر کدر آغلل مره رونا وی آمین اللہ خوشحال کالے دی کمل الوی کا دا افغانستان دا پخیر آغلی اللہ دی خوشحال ساتا خشی جوڑا دی تکڑا دی خشی ما تا اسو چوی چیزی بیمار بس اللہ میرے بندہ اس شی کا چا چا ها اس ہم خیمہ شکر دا اللہ دا جڑ یہ سوک دی دا جڑ لی ندی جڑ لی خود بڑوی دا لکان دی جڑ لی دا تیادی خون سنگر یم دیر خس سنگر یم گلوکاری سنگر نیم گلوکاری کنانو و یا با گلوکاریم یا سنگر یم سبب چینا مکنه زوالی دا سی پتینشن که والا ریم نو گلوکار سیب اول خوگه کل نامن سده جی نامه می کاکا جان دا دار می میرا جان دا کاکا جان و میرا جان او دنی کم سا نامه وا سیده جان بچه استاس نامه دا زما مینا شمس دا شینو مینو مینو دا پلار دستن دا پلار می شمس الحق اللہ دیو بخی او دا خور نیکه دستن پل نیکه پرید گولان اخا خوبا می پلار دا پتا تا تو دا خور نیکه پتا دا نا دا دا چه خور نیکه وی دا دا خور شوی او تا نا چه ما خپل مور بوتل وسپتال دکنه
بیماره وا ناجوړه وا واره بیماره وا نو جی وی چې دی وی د دې خاوند سره ما د میجی شمس الحق وی چې مې نه جی وفات شوې د پلار سره ما مې د پلار مې د چا د پلار وی د مور د پلار دی مې ورګه چې د مونږ ته پوس کو وی تا د خپل نیکه د نوم پته نشته مې نه مونږ به ټول مر نیکه بابا نیکه بابا وی نو مونږ چې دی نو بیا د مونږ لاره بیا مې ته پوس کو زما د نیکه سره ما د غیر ته وی تا مولا پنیکه کته د خپل نیکه پته نشته او نو چې تا ته د خپل نیکه پوه دی نو د غور نیکه وراته سپته نو د غور نیکه وسه ها کاکا جانا په ما باندې ګرانه کاکا جانا جانې ما جانې افغانستان صبر اته وې چې ګلوکارې کنه تا ته څوک څه ویلې څه بس خدای چې ته دا وینو دا سی بو کو کنه کاکا جانا او ماشمانو د دې پلار خبر به کواله بریک خلو بیا واپس راځو او د کاکا جان د بخستا سندره ورسه او کله په زکل زمانه مازاده گروپ اف کمپنی دبي چې ایوا بیوټي کریم لري ایوا هیر اویل لري او ایوا شیمپو لري نو ډېره زیاته مننه مازاده صاحب نه او زمونږ ډېر خوږ سندرغاړي د افغانستان د سیمې سره تعلق لري تغیر اغلی دی او کاکا خان کو کاکا جان نوم دی جی کاکا جان کاکا جان نو کاکا جان په ما ګران او په د باندې خپل ځان نه دی ګران نو کاکا ما وی مې د مینې روان دي مې سندره به تاسو نو ورو کنه بهشک بهشک ها جی اوما کا ساز ور دي ها
خیستا آوازم دی او سه خیستا اندازم دی ډیر ښه الله دې آباد لره الله دې خوشحاله الله دې کور ودان کا امین نامین دې داسې ډېر په نامینه وویلو راته ښکاري نه ځکه مې امین وي خان زه الله دې خوله بختوره کړم آواز یې ډېر ښایسته و بس آواز خو د داسې خلکو ښایسته وي که نه چې کوم محنت کړی کوشش کړی وي لایبم ته دغه آواز دی نه تاسو ګوره نو ما باندې شک مه کوئ نه نه تاسو چې کوم استادان یې که نه تاسو له خلای وړو څه خبره نه ده که نه غوږنې واوره و د سیند په غاړه و د سیند په غاړه شراب په غاړه و د سیند په غاړه شراب په غاړه په ناز وې بسته مجاړه او په ناز وې بسته مجاړه وردم اسې شاید اواز یې کومه غو خو هغې کې بیسو لږه نه اواز هماغه دی خو سړی هماغه نه دی لکه بې معنی دروغ دا سندره د چا وه په ځوانۍ کښې د آواز بوډا وو په پیرۍ کښې د آواز ځوان دی دا تاسو ته وه د چا پلار چېرته ځې لپټه دې نه سادر دی تاسو په چا یقین نه کوئ او زه داسې کار کوم چې زه دې خپلو مکتبو له ورځمه زه غوندې پرېږدی پرېږده ځان ټولوستی
چې ته روزانه د زرو نه زیات کسان چې دی ډیل کوي او 25 او 33 او 34 ته نه یې کې وتا د چرته بل کس ځایږي. ښه نو موږ سپانسر یو پامیر 121 امازاده ګروپ او کمپنی دوبای. ایوا بیوټي کریم لري، ایوا هیر اویل لري، ایوا شیمپو لري او ایوا هیر اویل لري. او خلک وایي چې بس ایوا دی او پامیر او پامیر دی، نو تاسو څه خبرې دا زمونږ سپانسران دي جی. نو مننه امازاده صاحب او شاید ملنګ ویلډن ماشومان هم در سره ښه شرکت کړو. ویل دن زبردست داسې چل دی که نه چې خوبصورت انجل فرام کراچی اینڈ شی سی مینا یو آر لوکینګ اوسم. او مای گاڈ اس کبھی غروری نہیں کیا. نو ویډر ښه ښکاری وي شاید ملنګ ویل دن. ښه جی د تاکال ناظم دی جی، فرمان خلیل دی جی، او د هغه زوی دی اصغر، او بل زوی دی مجیب، او د بلې لور نامه ده لایبه، او یو بله لور یې د امنه. نو د ناظم صاحب ډېره مننه، فرمان خلیل صاحب استاسو اصغر او مجیب او لایبه او امنه لور ته ډېره زیاته مننه جی. او د سوات نه چې دي عمران الهادی دی جی او رضوان الهادی دی، او دوی سلامونه رالیږلي دي، او پروګرام ډېر زیات ښایسته دی، مزدار دی، ډېره زیاته مننه جی. جنید خان دی او زما د ورور په نوم شریک ته یاسر خان دی، وسیم دی او ایان خان دی، او دوی دغه جخت تاکال نه میسج کړی دی وی ډېر ښایسته پروګرام دی، سلامونه رالیږلي دي. الله السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. صبر دینشتا صبر دینشتا صبر وکا ای شنو دا دا زما پیاله د خو شنو جی جی دا یا خدای پاک نشینو ماما زیزگی ګور نو او ته د څه ضرورت چې تارا بست خیر جی د ملنګانو هم حق شته کنه دنیا کې دا ملنګ بابا کاکا ډېرې بدې ورځې شپې روانې یو تعویز را لوکه تعویزونه ماویزونه موږ نه کوو صرف دم اچوو نو دادې مه راځه دم اچي دا کوم دم زړه مې داسې خپه خپه دي دم را باندې واچوم الله مومې نه خوري نه بچا نه دم در باندې اچوم چېنه ته دې لېږم مرګاټیا تم اچھا نہ تو ولی لے گی او تو کر جی دم را باندې کاکا شنو ماما دل شکر اوس سر پلار را روانو زو را پلار بشل کس را روانی ته بس کې بسر سړی بټ خیبر تر را شنو کو سن رنگ او دا جامع ته بدل او کنه ما ته ما په زو بوزا شنو مې نو شولا نو تعویز خو مال پچا باندې کولی نشي ته تعویز کولی شي تعویز نہ کوم صرف دم اچھم حق اللہ دم باندې د پاکستان نه لري بوزي دا سے کار دے تکینا بابا کینا ما بابا نه نه ملنګ دے خبر و سره کوم مړه احمد ګور کاکا ګور سم کنه دا ډیر خطرناک دی یا الله خیر وختي او د افغانستان ډیر خسته غړ سندرغاړي راغلو خو تاسو نه وي او جو نه بس ما زما تاسو د خوخي سندره ویلوي وي د سین په غاړو شورا په غاړو او او هغه ما دغه کې دان ته لګولې و موټر کې روانو کنه مونږ مل مرا غختو مغه سندرغاړي راغلو خا خا نو ما وورېدو کنه ډیر خا واز او ډیر مدار واز او دا دا صبر دا کا دوی صبر وکړه صبر وکړې دي ته څه کار کې ملنګ دې چې ملنګ مارونه مارونه نه کوي سره په زیارتونو کې ناشتي اسی د زیارت لنګر څنګه خوان کوي کنه ها مونږه لنګرونه نه خورو مونږه اسی چې لاړ شو بار دا ته څنګه ملنګې لنګر ته نه خوري تعالی څه نه کوي دم ته نه اچي ها کاري خو یا لخه
نا ته کانی خوری کانی نه خورم دی به بیا انسانان خوری داسې کار کوم زر سر د شوتل نه دي پوه شي نو ماما نو ځکه خو دا شون لباس ټولې دي نه ته چې شوتل خوری شوتل خوری شوتل هلک ولې خام دي ډېر دا شوتل پوره دادا دست دی خاندی تو شوتل سنگا خوری دا زمان فراک دی دا زکا خوروست روز شوتل گرانی گی دختر پر روزو که شوتل نمی چاگا دی خوری حب اللہ حب بیاریگا بچه بیاریگا یا اللہ خیر دا غلی کاکا آن کچکول دی سکو کچکول می پریخه دی خواه اجا کرزو با روزم خیرات زکات غوالم بیا کچکول لاشو نه نه زه د زوی خیمه کچکوله زما زوی خو د خدای دې کمخ تا هغه کچکول زه د زوی خانو لکه ښه پوخ تعلق ته د خاندان یې پېژنم یې څه چلې نه یې لکه څه ګورې برا ما له خپل جاوید تبلوار رخ شوی دی راشه کن احمد گل استاد نو خود بدل شو کاکا آ اوه کاکا نه دی ملنگ دی ملنگ جان وایا وایا ملنگ جان جوگی پد دند قدم کی د ملنگ جان جو کنا نو دا شوتل ولی خوری نو ته شوتل ولی خوری او ته ملنگ ولی خوری سوخت خوری دا شوتل خورم نه یو منو شنو ماما نو دا خو ملنگ نه دی خو صاحب شانتی نه دی کوم زمیدار دې نه دې پردي ټایپر نه جی شوتل یار اوس انسان خو شوتل نه خوری کنه او نه سومره به شوتل خوری شوتل سره خو بیا خلکو بس ټول شوتل شوتل شي بیا خلکو ضرور دا څه کار دی خوایا شد خان واره جی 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 انا خود دو دور دور لسنه مال خپو پوری شوتل شوی نیم شوتلی ملنگا شنو ماما شنو ماما زبا دا دی ملنگ دا چگه دا سکر که و خیال لام پنی کاکا کا. زبا علا دا ملنگ بابا و منم کنا یا دا کاکا یا دا رور یا دا ملنگ جان چی دی دم واچی دم اچولې شي او دم اچولې شم خواسته نه چې دا شنې سترګې ته تورې شي زیا خدا تور دي شي په دې شنو سترګو زما له ته زما دا سترګې شنې کزان نه نه شنې دي نه خو دي تورې کومې شنو ماما هغه خرګوش نه هغه چې کله داسې هغه رغه خوري کنه هغه شکل وای خدا زکه شوتلم خوري دا دم اچوم دا وګه مونږ د دې د دم ګور چې دا حقیقت دی که دروغ دي ښه ډېر خلک دوکه کېږي که نه ډېر خلک دوکه کېږي په دې دمونو په دې تعویزونو نو مړه خدا کړه وایي داسې چل دی صبر وکړه دې به هله مونږ ومنو که نه ویم دې به هله ومنو چې دې شوف کې او بریک شي شوف کته بریکا واک واک باندې خو چې دې سلور کې لوک کوم شو هر کله یو ځل بیا شنو مینو شو کې جی او موږ سپانسر یو پامیر 121 امازادا گروپ اف کمپنی دبي او ایو بیوټی کریم دی ایو هیر اویل دی ایو شیمپو دی جی چې تاسو لا کولا در کوي تاسو ویختو لا پلاکا ور کوي ګروتو سره د ویختو خکیږي او خوشکنه چې دې تاسو ویخته پاک ویجی ملنګ شوتل ملنګ موږ سره ناشته اغه سترګې را ته شنو ماما خو هیڅ څنګه شوي زه بیا وکا دا اوسه شش د ده په دې چوب کې خو بیخي اړه رغه به دا سترګو کې اثر ونه شو ستاسو زه وګوره زما سترګې
تور شو کو ماسه سنیدی شنیدی بچا دیکھیو خبر ادا او ماسه شنیدی خبر ادا یو خبر ادا خبر ورا خاص خبر ادا خاص یو خبر ادا خبر ادا چې ما بریتو له کوله تا غره خدمه ته بریتو له کوزان ها ها وانا ما کما سره داستامینا ما سره داستامینا او بس سره دا کارالا یه الکان و رغا ظلمو گوره ما تا تو نوی کنه جی من چه دا بریت پریدی سمرا خوانی بکی خشک سایدم داگر آها مخلا بیگی خبرو را دا مینه شمس شیرخان شیرخان نتوانی تا چه دا شپ شپو که و سر زمان پس تر گوه شد ایش شد دو نبر رغنی سو یو تا خبری دا خود که دا کنو خبر را تا کم دا خبر شروع کم تا دو یاسی یو خبر را دا سر یا زتا ویم چی دا تا سر دا مور و پلار دوا دا پتا دا مصر نکری زمانا تو دزان ندی را تا رغن جوڑ کردی دا ملنگ جوڑ کردی دا ملنگ بدا سیسا حق اللہ حق دا دا سی کار دی ملنگ باچا اللہ دی جو اندیل رای توارا پوری مخی بیا خپل کار دی مخی خپل کار دی یو دن سی کوالی اورو کنه یو بل کل سندرگاڑی روغ وارو اولا یار زیم یو دن با یو کوالی وارو کوالی یاسا چوئی کنه بچا دی دخوا خدا ولی چه ما را وسته دی ملامت زیم خود ملامت ہے ضرورا کوالی شای پی منچ ملنگ کلی ونو دربان گریزی دھلچے میں پکپل تترانو درب گریزی نتا تسلے اخکاری خوتی سلے مگنا سلے چلی سلے تسیلو سرب گریزی ار سڑے دنوے کی پتاں گوندیا شکے ماں مجھے دے پتاں دسلو لمبو سرب گریزی दरिया चमा मामा व्या समाता मुसुका गर्दी दो इलाल तो रुख रुख सर बागर वनुरी सारी कमना वनुरी सारी कमना समितर गेरती درغلی کا کمم گلتر نراغلی
रामा तू नटा मुंग पीर दे तम पाता बाबा दामा रिगत पीर दे तारे कमना तमिल पीर दे तम ख्वाजा बाबा ना सैयद पीर दे तम ख्वाजा बाबा ना सैयद पीर भली भली सुखे ताली मातर दगरी भल जोड़ा भी उरान भी दर दगरी तां दपारा नारवार वाद उबात तरगुना नजर दगरी तासु अख्तर भी दकाल दूर स्मेश्टी पकाल की ओरत भी अख्तर दगरी ती दर दगूरम दोलत मन दुलांदी इस किमरान अगे नंबर दगरी तासु बची नामत मीणो तोरी दिल तबची गर्दी नहर दगरी वायु मदद कमी बिसर कलम शी तिंग बवलाड़ी मा बदर दगरी ओ लर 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 خبره چه ملنگ ملنگی کنه چه ملنگ ملنگی او د پیر د در ملنگی نه خو بیا ملنگی او نو ملنگی او چې دا ماما زما کله کله زغ واړی زو د رحمان بابا مزار ته لاړ شمل تکینم او نو چکینه بیا په نو هم پتا دا سره نشی کنه اوس نه او کنه خو ډیر خمل شوتل ملنگ ډیر خوند او شوتل سپریک دا او بریک ته او د بریک نه پس مونږ راځو او په در کې دې چړې غم زپکیر بابا نظر د کرن کا سما میر بابا په در کې دې چړې غم زپکیر بابا نظر د کرن کا سما من نظر د کرن کا سما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وبرکاتہ نه دې کچا کومه کا خبره ده نو کچا خوشو مکه چا نور څنګه یا زوندا سه خی مزه ته وې خیر علی نو سړی مشه یو زلی بشینو منو شو کی هر کله ډیر زیات دمی دي زده لکه د کتون کو زستړی شو په دې دمو باندې جی او جنید دی او ارزو دی وغي چې دی رو رخور دی وغي کال کړي وغي چې پروگرام ګورو سلامونه را لګلی دي او بل چې دینو زه عبدالرباد یو کلی دی هلته زه تللی وم هلته د سویګۍ سه ابتدا کېدله که نه نو هلته زه تللی وم عبدار زموږ ډېر ښه انجینیر دی دلته خو د یو کار هم نه سم نه کېږي او ناظم شوی دی وټ په ګی کې نو هلته چې دی خلکو ته ګیسونه لګوي نو حیدآباد کې هم عبدار وروره ګیس نشته چېرته هلته حیدآباد ته هم رامخه شه تا وټ په ګی پسې راغیستې د عبدالرباد ناظم شوې بل څه غټه خبره خو نه ده خاني کور کې هم ګیس نشته د تاریک هم نشته د اسیم هم نشته د سنګین هم نشته او همان غریب خو بیخي چپ شه د ګیس مسله ده نو نو داسې چل دی که نه چې دلته خو د نه اډیو کنټرول کېږي نه او هلته خلکو ته ګیسونه لګې ویښتونه دې نیسم خو راغه دی مبین اورکزی صاحب راغلی دی ډېر ښایسته سندرغاړی دی په خیر راغې وروره ستړی مه شې طبیعت دې ښه دی مبین څومره وخت نه سینګینګ کې بچپن نه بچپن نه کومه سندره دې لومبنۍ ویلې وه یاده دې ده نو بچپن کښې ډېرې سندرې وې نو تا د بچپن نه وروره سندرې ولې شروع کړې وجه څه وه چا درته وایي چې ته سندرغاړې بس پلار نیکه نه یو خو د پلار نیکه ټیک ټیک او ریاض کښې بلکل اوس کومه سندره عموم ته وړاندې کې اوس بدل اکزاده صاحب کلام دی کوم یو دا وختونه بې له تا نه نه تېرېږي قسم دې نه تېرېږي ډېره ګرانه ده
کاپی کو به ورسو تیری کی تیری اجازت دے دا سی بو کو کنا کی شروع وی زازا جی جی د دینه بخ خستهونه کی کلام دې دلایک زدل ایک سبغه وورو او کو بیا غی کی موږ ته ټایم بلو شنو موږ سلام دعا وکو کو نه شنو شنو ما باندې بیا بډاره پاله دا سعودي عرب کی ګورا وجیده سعودي عرب کی دا جی حاجی هدایت الله خان دے سر محمد دے رضوان دے یاسین خان دے فیاض خان دے او حاجی شہنشاہ خان سعودی عرب کے دے سر سرزمین سلامونه را لګلی دی او وای چې ډیره مهرباني پروگرام خره ډیره مننه او دا پامیر 121 امانزادا گروپ کمیټه دبي نړی رضاعت مننه چې موږ سره شنو مینو شو کې مرسته حاصله وا موږ به دا مبین نه خسته سندره او رو کلام به نه ورو پس داږي به شاید مننه تاسو ټپو ته وړه تاسو نړی مننه زید مهروال یو د ګریټ سنگر ډیر مننه دا ډیر خسته سندر غاړه دی شاباش زید مهروال زنده‌باد Yeah.